أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طول رغلي خلقتا او دا جلساتا دا نور علاقه ما چه کیم ولمو نروغلی دی دغه طوله تا سلوم کوو ستړی ماشی ورطایایو و نن میر ورطایایی چه زندانو سیرا کولا چه وزیرستان دا پختنو وطن دای نن دل تا توسه ولمو ننا بلکه دا هم دا توسه خپل وطن دای دا هر زوشه چه جلسا کیری بیا سټیج د کور خلکی د کلی خلک کو نن دولت د سوات یو ملګری کو یعنی سوات خلک ها میلیور چې وزیرستان د ټول لارو بر وطن دای دا دولت د خپل کی ملګری شریو میرا د نژدې وخت شهید عثمان کاکړ شهید نو کی چې دای ټول عمر یې د خپل قوم وطن خبره کوله د دغه علاقې بلکه د لرو بر خبرای کولا میرداد پی ٹی ایم جلسا دا ټول مجمع د عثمان لالا شهادت تا سلام کوي د دو جوان تا سلام کوي او د دا پا شهادت پنده چه کی ما انکوائری کمیتی جوڑا دو که دغه لر جیل دوله وکړل می رو د دغه د کبیله او د پارټی په ملګرتیا کې تل ویلوډ می او په دامه ملک شور سره دریږي ملګری د ملت نور شهیدون ارمان شهید عارف شهید د خړ کمر شهیدون دا د ملت سویر ندی هر دوی شته غونډا جوړیږي می رو خپل شهیدون خپل ملګری هر وخت یو سوتی ملګری می رو خپل باندېون نه ویروي علی وزیر زمرای وزیر نان په جیل شدای هغه سریای هو چې د زمری په غاړه تل وی زنجیرونه نان علی وزیر په جیل شدای او دا د څه ذاتی بات نه دی کړی د ذاتی بات نه دی کړی د دغه قوم وطن د دغه ولسینه په خاطر باندې د مبارزه کوله حنیف پښتین ذاتی هیڅ بات نه دی کړی د خپل خورې د خپل خلق د پوره مبارزه کوله او ویس عبدال د خپل خورې د خپل خلق د پوره مبارزه کوله دا سه ډیر ملګری چې جیلی نه تیر کړو خلوص شول دغه په دغه ځاین چې نور هډر سټاپ پی خلق چې پکی مخ جاسوسی کاوله خلق چې په 15 کیلو دال باندې مون خرڅو په هغه وخت نه چې پی ټی ایم د حق خبره کاوله سره د مون ویلوړو میر په اخر شو د خپل کې دیونه ملګری بارک صلی حمل اعلان کوي خو نن جلسا کې اهم موضوع د افغانستان دو د افغانستان د جنگ دو ملګری دولتو کدای شي ځنه خلق درته ای چې افغانستان جنگ څه تعلق دی د لر او بر وطن په بونډری چې په سل کیورنټ لاین سره تقسیم کې حالات بیا هم یو قسم وي تیر هچ ورته جنگ شوی دی دله ته روغلی دی او چې دله ته نه روڅي بیا هم یې امن ورته غوړي بیا هم ورسره وي لوړي تیر ورو چې کله ها په افغانستان شي یا د پښتانه په بل علاقه کې د جنگ منصوبې راونې شوې د اول غونډه او د جنگ د تودول د پوره په وزیرستان کې دلا په وزیرستان رنگینا بدلوي وزیرستان رنگ بدل کړی دی ټول لارو بر وطن ته امن غوړي دا جلسه دا جلسه د جنگ نه نفرت کوي دا د جنگ خلاف روتل یدو دا د دهشتګردۍ خلاف روتل یدو دا د دهشتګردونو خلاف روتل یدو دا د امن سره ویلوړه دو د دغې دوی نه پی ټی ایم ټول لر او بر وطن ته یې چې تو د امن سره او د دو د جنگ په مخالفت شو دا پی ټی ایم تل ویلوړوي ملګری د افغانستان په مسله کښې تل دا خورې استعمال شوی دی بیا بلور دغه ریاست په دغه خورې جبر کړی دی دغه خلک ته ویل چې تاسو جهاد وکستای لوټ شستای د خلک نه طالبان جوړول بیا یې دمره میسینګ پرسنز وکړل چې کله ضرورت ختم شي چې نن تاسو دولت خواندې ماندې جوړي دولت بچیون جوړي دا ټول د یوې جنگ نتیجه وه دا ټول په افغانستان شه د مداخلت نتیجه وه دا ټول په افغانستان باندې د دغه خلک په جنگ باندې په ورچګولو نتیجه وه ملګری دا ډېر
مخش هادگی منفی مداخلات میش تبا کری و ویس ها میش ده دغه تبایی پا طرف بونده دیگی ملک ها میش روان کری ده دیگی ملک چه کم چرنه نون دی دغه ها چلش کی سادر توکو داده توسه پا کی ساکش ندی داده توسه ده جوند پا کی ساکش ندی داده توسه ده مرک پا کی ساکش دی داغه خورا تا دا وزیرستان تا ده جوند ده تراول سهولیاتی یون ده رو وڑای ده جوند ده بر بوداول جدید اصله رو وڑی دی رون کمره رو وڑی دی تیپک تو پی رو وڑی دی ده تر جهاد ده جنگ دی تو ده تبک اول بر بوداول دی ویس ها جرنل کیانیغ ده خپل پا استرالیاکش جزیره کڑی دی پندی جی ده تا نشتا پتا چه پس تیجینا واری کی وڑکی جوڑی شزینا جوڑی جنی ساری جوڑی چه میش ورکی میش بر بودی تو زکا چیر دا خیالوی چه دا جرنلون دا ریاست تو تو سے دے خیر پیسالا وکی دا تے تو سے دے خیر پیسالا نئے تیرا کڑی دو نا پرتلین کے کشے دغنا توقو مالا لرلائشی میر بیا ہاں خپل کوششی نا کبھی مرگری دے افغانستان مسئلہ نن ندو چے نن نبی تازہ شوی دو دے افغانستان مسئلہ دنی ناسم ایسا دینر لگیا دو چے برطانیا دے ایغی وقت دری سر جان کو دا دے افغانستان منزک استعمالا والا بیا په 1893 کې افغانستان د تقسیم کو یو ایس ای د لته فاټا جوړ کړل یو ان ډبلیو ایف یو بلوچستان پښتانه یې سي نیم یې وره پریا پښتانه یې سره تقسیم کړل چې بیا ژوند نشي کولای دغه د ریس په مان سره جنگ وو بیا په شلما صدی کې بیا وویل چې د ریس او د امریکې په مان سره جنگ دی ریس افغانستان ته راغلی دغه دوه ورته ویل چې کولډ وار سر جنگ دغه پوره خو سر جنگ وو میجه پوره ګرم جنگ وو هیڅ کولډ وار نه دی دا هارت وار دی دا ورم وار دی دا تو جنگ دی چې د میز په خوره کیږي یو ور بیا هم په دا ویس وخت نه چې د بیجینګ او د واشنگټن د چین او د امریکې په مان سره معاشي کړکچ راوون دی د یو بل معیشت کمزوري کول د پورا دا د میجه تو خوره استعمالوي دا چې کیم تیر جنگی نا وشول ها ټول امدادی امریکای کو او نن یې ټول مانی چې په تیر جنگی نا چې امریکای مدد کړای دی بیا کچیرې ساو وی بیا ټول نادر امریکای وګټو په دغه جا وېس جنگی نا چې پاکستان فوج کولم کولا دولا تا دے طالبون حمایت کوي نور دے اغه خلق حمایت کوي چې څوک دلا تا جان کوي ملګری دے پاکستان ریاست میش طالبون تا هایي دا د تو ملګری نه دی دا د افغانستان د ړنګول ملګری دی په 2001 شه په 1999 شه 2000 شه تو بادشاہی وا آی ه چړنګول دا ډیر کړی وي سابو چې ته په زور باندې اول خو بادشاہی ډیر هم ممکن نه دو کایو ری رو ره ډالر پورا بیا هم دا ډیر کوي دا د تو ملګری نه دی نه تو ملګری کدی شي دا د ډالر ملګری دی دا د افغانستان د ړنګول ملګری دی دا د جنگین ملګری دی په دغه باندې اعتبار کول دا د پښتون قوم ذهني زوراول دی دته کې ملګرتیا کول دا د پښتون قوم ذهني زوراول دی په افغانستان شه افغانستان څه په مشکل حالت کې جوړ حالات تر روان دی سپکښ روډی نه جوړ شول سپکښ ډیمی نه جوړ شول یونیورسيټي جوړ شوې دي چې دوی نه خلق تعلیم ته ورتي دا تا یو افغانستان ډنګاول دا په ټول لارو بر افغان پښتون باندې ها پوجا چاول دی او تا یو چکی مې خلق څه ژوند رو جوړ شوای دی هغه ها خارو پاول دی لہذا طالبان دا ها او نور هغه قوتونه داعش ته یا پاکستان د امریکا دو دا د افغانستان د ولس رایې ته احترام ولري پی ټی ایم د افغانستان ولس رایې ته احترام لري دا وس موجوده حکومت یا رتلین کا حکومت یا تیر حکومت چې د افغانستان عوام یې خوښ کړي د افغانستان عوام ته خوښ وي د افغانستان د ولس په رایې جوړوي میرو د هغه حمایت کوي د ولس د رایې نه بغیر بل علی هر څه شیدو جنگ دی زور دی په جنگ په زور باندې وو کله هدا افغانستان مسله نشي حال د افغانستان د مسله حال په یو جمهوریت کې د اولس او د عوام رایې ته احترام شدای په جنگ باندې نشي حال کولای په زور باندې روغلی حکومت نه تر په زور لري شوی دی دا صرف دا وز جنگ شي په پاکستان میډیا هنډر دا وی کوي چې هغه زوی ونیو دا غزه یو نیو خو میر دا ورته یی ها چې دغه میډیا او بی وارث نور دا وی شری کی چې هغه زوی زنه ونیو دا غزوی زنه ونیو دا د دنیا په لم سوال د څوک نه غلطی وی دولت د میر تو سوطان نور په دغه جنگی نه تا ور کول نه دای دولت یو بل خبره میر علما ډیر قابل قدر دی هغه ک جمعیت علما اسلام سی دی ک جماعت اسلامیک سی دی انتهایی قابل قدر دی امیر دے پی ٹی ایم سرا دے اکثریت ہمدردی دو
خو چې الګ صدیه چې نه ایدو اغه تامیر یو څو خبره په احترام کوي رحمت شاه خبره وکړه میز په مازه پوند اختلاف نشته ورته چې میز ته مولوی سه وویل چې تاسو وې په پوهه ولسک شه څنګهل پرته وي میز که ته پلوړ په شکاتره نه څنګهل پرم چې کړی دي چې دا یې ځان وکړو میز که په کور وی که په جامو ته ملمنځ ور سره کی چې دا یې چې صبره جادو میز رژنسی چې دا یې چې ایدای میز ژیدنسی ته اسلام یو احکامات او شایي چې پاک شه نه د سره ته پښتانه چې میز ټوله چا اختلاف لرلای وي تو اسلام بونه نشته دای لازم میر دا کپر کوینا میر دا څوک د شتګرد نه بولی خپل مفادات د پورا دا ته مسلمان خلق دا به واسه خلق دا زوره دلای خلق ته تر څوک د شتګرد نه یی بلکې خپل ریکارد دا وکسي چې د شتګردی چا کړی دو ملګری دا یو څو سولینا دا یو څو خبره زکاوو ډیر په احترام سره کپه خپاکیږي همیش بخښنه نه غوړي خدای پښتنه حق خولاري حضرت عمر رضی الله عنہ نو ندی پوسیا دې خالی دوا ټکری یش وی غونته یو ورو په مخ په سر چک شول چې دوام دې ویل چې شته کچیره دا بادا چاروي به واسه خانه کولای په غابو نه په تنظیم شي په دا شان شي سول کول تنقید کول دا خو اصحاب کړی دي نو دا بادا چار نه دو دغه د امیر تر دغه څو خبره لږ کی سپیناوای وکي یو تا دوه چې دې دلتا د مولانا فضل رحمان صاحب دا بیان دی چې په پاکستان شې میش ټول علما په دا متفقی چې په جمهوریت سره په اوټ سره دا دولت حکومت شې ملګون علما مذهبي طبقه روشي په زور دا نورتي نو ظاهره خبره ده چې ټول علما سره په متفق کېدل خو د ګناه چارو بیان نه ویده چې ګناه چار نه ته خوشرفانی دغه کیسه کوي بیا خو هغه د ګناه چار نه کوي یې نه دغه کیسه کړی ده چې ولس رایه ته د احترام ولرل شي کچیر دلتا ورتا په زور باندې حکومت نیول جایز وی دولت په جمهوریت وی بیره درتا وشای چې اسلام چې کیم دی افغانستان د پورا غوښای نازل دی افغان پاکستان د پورا غوښای نازل دی کچیر یو وی خو دواړه د پورا احکامات یو که سم وی بیا کا ورتا څوک په زور نسی کا دلتا څوک په زور نسی بیا د مون تیر کی دوړه د مایت وکي کای چې نا دولت فوج او ایس ای تو اګه پولیس حکومت نه دی میش په دابونه دلتا کسان نشی کړلای اوره چې کې میډه حکومت لوس تنا په شته میش پولیس روشي سچ چې څه پکې ها دا بیا صحیح خبره نه دو ملګری یو بل خبره په نږدې رزق شه د میش محترم چې کیم د مذهبي جماعتینه مشرون وی تنقید نه پکې وا پښتنه کوي تنقید هنه پکې وی اېز مې وا پښتنه کی دغه د چین کمیونیست پارټي ته مبارک باد وویلل او وخت یې غټ ویلکم وکړ میر دا پښتنه کی چې که کمیونیزم سپورټ کول د کمیونیست سپورټ کول چې رښه خبره وی په سالويش کوله د افغانستان په خوره باندې په دانو مبونه خوای پښتنه ویلې مړ شو او دا کچره غلطه خبره وی بیا میر دمره لوی لوی علما ویل دا غلطي وکړه میر دای یو چې اسلام چې کیم دی مذهب چې کیم دی دا خپل یو دین دی د پاکستان د خارج پالیسی د جرنلونو د ډالر د غټلې یو زاریه څوک نه جوړوي قصه سه په کشمیر شې چې جنگ وي کني وته غول چې چې جنگ دی اوره چې په چین شې د یو غور سره خبره کړي ا ظلم جبر بیا د پیغلی شي ویل چې کشمیر سره پالیسی دادو چې د سره دښمنی وي یو سره پاکستان پالیسی دادو چې چین سره دوستي وي لازا اسلام د پاکستان د دوستۍ او د دښمنۍ په بنیاد نه دی دا څور له سره کوله اول پیغمبر علی سلام په دنه زیات وروړی د ایو شایدا د هر چا د پورا یو قسم نظر لري میله په دا خبره باندې نور اختلاف نه دی کړی میش په دا یی چې دا خلک د مون پښتنا کې چې مون څه شای دی رښتیا درته یم هو دولته په باندې چې یو کمانډر وو مولوی صاحب چې سره مې دو هغه مخشه د خلک ساری نه پرې کول چې تو سه د پاکستان فوج سره جهاد مکاوستای وی سه یوار ز پی ٹی ایم ټوپې سه ولې وی چې د فوج مخالفت ویل کی میشته خو مون و شای چې مون څه شای دی مخالفت یې مون دی که حمایت یې مون دی ته یې په مخالفت لګیا وی بل ور یې په حمایت لګیا وی میر دا خپ د مون پښتنه کې چې میش څه وکړي کړه کس نو دا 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 د میر څه تنقید نه وو دا یو څو دا څه پښتنې چې په کادر په احترام سره کی کده د پداخه پکې میسته د خبر ولري میرو بیا ستې په کادر احترام پښتنه نه ځنه کی بس خلونو سوي کی چې څه کوي ستا سایل دا صحیح
خوبل ملګری د پاکستان کردار موال هویت کو دا صرف د اغه طرف ته پښتنې پورا داس نه دی دا دله ته هدا غد جمع کوي او میرا دایي ها چې په 2001 دوښه په 300 دغه ادارې به چې تلیفون یې په ورچکاول چې جنگ وکستای بولو یې دغه تلیفون ورکاول ها یو بدلیبه هم سره شریکړی و دا نن خلک ته چې په ورچک شې بلارز کاری په بل زمين دې کړلې بیا په هغه په نسواری دغه کیسه در پرېږدي په هغه رز باندې د پاکستان د میډیا چې کیم کردار دی دا صرف دا وز افغانستان جنگ خبره نه دو تو زړه ته په دامه کین بزوره باندې بمباری وشول ها ای خدای خلک مړ کو ویلې چې دهشتګرد مړ کړی دی دغه د تل عمر چې کیم عام پښتو نمړ شي اته دهشتګرد یی او چې څوک جنگ غوړي یو څه سپورټ ورکوي چې یی فتح وکړه غدو د نو د پاکستان میډیا ها په داکشه بات کردار ادا کو د پاکستان سیاسی جماعتینا کچیر د پښتونو هغه خبره کا دغه احترام نه لري بالکل میرو چلو مزنه غلی شي دا خبره کا دغه احترام لري کنه لري ځکه سابو خو ورټینا ته تاسو تر درېمي کا احترام ورته لري نو د ایګي جنگ نه دله ها جنگ ور سره تاو دی دغه د بیا کول کړ دغه ټول جنگ مخالفت وکي او ملګری مس نویه کیسا په وزیرستان شه لګیا دو یو خو په بخښنه سره څوک زړه ما په بادا وسته دولته کې دای شي ډیر خلک نوز دی یو زوی ګډ تلیفون بولی یو زوی بیډ بولی نامی نه ای دوه دی خو میری سره پیر باندې نه دغه شکلی نه یو قسم دی چې په لیار تیر شي می ستا دان دا ځان ولګی چې کیم یو تیر شو چې ته په واستاو یای چې دا خو څوک تیر شو لاده وایي چې تو ویلر وشي دغه مملګری په سابو چې تیر شي کني چې ویل در وشي نه اول خو خلک ته جاسوس نه دی خپل تنخوا وخل لاک لاک ریپی ته خپل دغه کیسه کا وخت خپل بولیا خو زه ته دغه په باریک شی و اهم خبره کوم او دا خلق به گوا جوړی مشروم نو سیس پنجری دولت ملکون هنن ډیر غلی دی دا خلق دوه سره ځاغیر دی بلر دغه کی ساور سره وکړو میش دغه د ساوت وزیرستان خلق د نارت وزیرستان او نورې قبایل علاقې د سوارت په دغه پرشنی نقشه نه میش و بایدلی دغه علاقې را چې کیم په شوی لوری او تک کولا بایا ولی تیر کړل او تک کولا زلیل ژوند یې تیر کړل و پاس چر تا پاوز و وچ مو علاقې کلیر کړی دو دغه د سیالکوټ چې کیم خلکو د کلیر و کلیر بالل و چې کلیر کړی دی دا جامع شرکړیا په هر کوریه ایس هلی کلی وی چې صرف چې میر رغللی چې کور لوشي کا دیم وکاتل واکه چې کلیر کړی و علاقہ کلیر و نه لوشای و نه کا دای و نه تهران و نه گاډار و راچه څه په لوس ورا غلی دی باز دې ایزلوډ خرچه دنه جوړه کړی و وړی دی ملګری یو خبره باندې میش ټول گواہی دا حقیقت دی چې میز اول روغ للی په دا خوره باندې طالب نه په ګډ شکل شه موجود وو نه په بیٹ شه موجود وو صرف فوج موجود وو چې پوس دنی ولای وو غار دنی ولای وو چې چګر ډیر وو آ دنی ولی وو په چګ دوی چې کوری نه وی آ دنی ولی وی د میر د خوبره یو انچ منځکه هدا سنوا چې ا دې سترګ نه پټاوه چې لې پکټی نه چې کوستی نه تا په داسه سټایل شو جوړوي چې انچ منځکه ځنه پته نه وا په یا پوسې ډرون کمرې هشوراوله داس واکا نه وا خلک پښتنا وکړه مشونه ملکونه پښتنا وکړه چې دا چیرې دی دغه د ویل چې اخو میرا په ډیورن لاین اغه یاړه ولې دي خو دوله ته خلق ته بالکل دا پته و چې ا بالکل په ډیورن لاین د اغه یو ورستی وي دا اندازا ټول سره پټوي وینا دا غون ته پته و چې ا ورت للی دا رښتیا وي په اغه نه بعد په ډیورن لاین خو ته شو شغاټ تور ده لگاولای دی بیا د اوت نیم سوا کیلې جوړې دي بیا په کیلې پسې کیلې دي بیا اغه نه بعد چې بیا کیلې دي چې ور زور لار پسې تیر شي بیا کیلې دي چې تر جانډو نه پر اٹاک پر په وځي کیلې دي بل خو هیڅ شي سره چیک پوسټی نه دی پکټې دی دا پیرات تور بنه سرګرون نه وتل یو ځینه تر ماکین پر تر باروان خیسوره پر اسنه غروغلل دا خبره دو چې دغه دی داغه خبره کوي چې دولت ابلار دې د میز په علاقه کې یو کاس نیولای وو چې تو پیپسی بوتل په خرڅ کړای دی سره دې سازور کاولا کوم عمر جون کوي وو د کونی چلو چې تو پیپسی بوتل په خرڅ کړای دی څوک تا خپاکی نه اخ پیپسی بوتل پر پیپ په خرڅ کړای دی تو چې کیم د فوج څخه درون دي په پرسنټیج ور کاوي آ 10 10% ریپیر کوي اخو د ترمسه پر نور ونیو پر ایکسپر
دغه دغه تل چې تو پیپسی بوتل یو ملک دشمن ته ورکړای دی کا ملک دشمن ته پیپسی بوتل چای ورکاول دا دشمنات وی بیا بینندن تاسو په خپل چای ورکړای وو فانتاستیک چای وو فانتاستیک چای ورکړای وو دا شای چې جرم می مشتا لپتا مې چې ته خو مبارزه کوي خو لږ نور مبارزه هم کماړې هم درته په خوا یو ته ماړې نه درته خلق ته بل تکلیف جوړی ملګری دا ویس چې کی ما هو لګیا دی کلا د ماړې په نوم باندې کلا د ګړټ په نوم کلا د بیډ چې ماړې ورکاوې په خاطر د چنې ورکاوې خاطر وي په دا چې نه په توس باندې وس فارت سره جوړی دي چې حضرت او شایو په هارې و ساړې په نه څه فارت جوړی دي اتفاق اتحاد وکې کا د بل چا ملګرتیا د وکړه زه په دا نه یې چې می خپل په پی ټی ایم شي خو خلق ته خبر ورسوي ټیسټ ته کوچې چا ملګرتیا کو وده کو نقصان خوري چې په کی مارې پی ټی ایم ته رغلل لکه ته یې چې برچ پوسټینا شرباتینا درکول تو ته کور ته شربات دیری خو ته ملګرتیا صحیح وتا شرباتو تو ته کور ته دیری عزت دې ولوي چې ته د خپل قومي تحریک سره ودارېږې ویلی دا تحریک نه خرڅېږي درې کونه کېږي چې د ریپې افرینا وشول چې څومره غوړېستای د عهدې افرینا وشول چې کیم هم خوښې دي کیم الیارم خوښه دو کیمه خوشحالي غوړې په کیم ملک شه بنګلو غوړېستای میر ورته وویل چې میر په دا لعنت یې خپل کوم ملګرتیا غوړې ته اوس په ساري ویلوړې ته تو سه سره وی لوړی او تر قیامت پر هو ته دغه خوږه سره وی لوړوي دغه وطن سره وی لوړوي په دا وطن شم په خاپوړی کړی دی دا څنګه هم دغه خوږه بند خړ لاړلې دی دغه خوږه مې بد شلې دی دغه خوږه په کورې لا څه پنده دلې دغه خوږه مې مان دی دی اگر ستر کړی دغه خوږه سره جفا کول دا د میش په وینا کې نشته دی دغه خوره وفاداری وی دغه خوره سره ودره دل وی په کوم شکل سره ته څوک ردرې می ظلم جبر کی طالب چې کو هو طالب ته ورداري ری فوجي چې کو فوجي ته ورداري ری ساری نه چې سره درې می دم پښادو خو ساری نه ټټوی نه ساری نه کولای شي خو ټټولای نه شي دلته په دا خوبره ژوندای پلور نیکو وطنوم دای دغه تا خلک چې کلا نشتی زور په زیو تای شي کني په مخ یې چې میرو بیا لا کاور پرې دی دا به غره تا کې ساتي څوک ونه کوست نه لا کاور پرې دی دای و پرې دی لا کا ته اتفاق کی تیاد وکا صاحب به جو رتا شاید آئی آسے وقت بہوچا روب در بنے تلی دی نیشتا دارا روب لش کی اتفاق کی تیاد وکا لش جو رت وکا ایلی شلا چا پدا وطن یمیر در تاوار روی ملګری لږ میرا دغه وطن په څه مسله ظاهري ته چې دلته تیرې تر شاول پرا چیر شي ملي نیولې دي انورله تا خوتا دي چیرې بازارین نه نکړې دي چیرې چیک پوسټ نه جوړ کړې دي پاپون د یو کاس نوست وی زونه د ټوله دنیا باد شاه جوړ کړای وی ای وای ونه پښتنا کو چې تڅ کاوي اغه دو دا دو اڅ کوي دا څه کوي دا خلک دغه خوره پر روایت نه دای پوی د بی اتفاقی نتیجه وا چې د داس وطنینه به خوانده به خوانده خلک چې په سیالکوټ شه په کلی کې څوک نه پیژاندې دلته د ټول خان علاقې ملکون ور جمع وي سی بادور دا یو نوس وی دای پیسې لکوي دا د بی اتفاقی نتیجه وا کا اتفاق هم وای کی مې کومینه چې اتفاق څه وی اے غریب ها په نور وطنینه ښه خانی کوي په چې کیم بی اتفاق وی بیا ډېر رټ رټ سړی هنده به خوانده خپل ور پوتې شي نو د اتفاق اتحاد د پرو کوشش کا وستای وس ابلار په شاونګی کې د ماکا وشوا فوس په هوټل باندې اسخا کا ګډلای ته سولې دلای وی مازور دا یو خاص ور سره یو د شپې کول زیای وو بلال هغه یو خاص دوا ور سره مزدیرون وی دا هغه یو خاص تل چې دا د ماکا کې مې له تو سره ته کیږي او باجوا خپل فو ژوند پوی کا ته کیګ دې سن له سن نه پچار ود دغه غریبونه نه نو پچار چې چا نه ته کیګ پچار وخت ده بنگلور کړه وخت ده وزیر کړه ده ولا شول ا چا چې ته کیګ پچار ده هغه تخت په میډیا کوي جنا ور کاوي ا چا چې ته کیګ پچار ده یخت بنگلور کاوي ا سره یې شینا ور کاوي او چې کیم خال غریب ده خپل هوټل جوړې دي استړیا وې تنګاوي په دغه چری مختلف درته وېس
de nat Waziristan na khatar sat para de check post ne ha malgari gila ukla che chir she da se wada wa kya washi dai pa am khalq bundur swir shi o da kisav star da zi para mahdud ana do har na ik she pasharak she de Balochistan pashtane la ke janubi pashtun pa che kima do pa aga che na hada ga amal shiri dai khalq da corona virus di khalq da de taklif per judavi PTM membership complete sho تنظیم سازی و پیوید به افتیک سا کمپلیل شی بیا چه پرستی هم لیور تا وطاری بیشتاره روخلی مکمل سی پا دا وطن منش پیش و هم یشتی ور وزی پا خپل علاقه کش خوری وکی و پا دیگ دبونه هم از بیت ویر شی پاشتین کم کچیر ملا نوطار دلا بیا دا وطن پرش ول بنده و ماف نشه پا تاک دریتا تلالای وی دا ناکیب شهید دلتا پوری دا دا کابر دای دای شهید که دا گوشای نو شهید ای دخ سره نور چلور نیم سوا نور پشتانه شهیدون کردی وی نا ناغر و انوار ایوارز جیل نخوری و علی وزیر پا جلی نا چه پروتای علی وزیر پا کراچه کشه دای پا جیل کشه دای روانوار پا کراچه کشه دای و آغا آرت تانه گردی آورت خوان جوند که وی چوک ها چه دا روانوار پشتانه آهی که وی چوک چه روانوار ایزم که وی پا دا طول گونه میجلانت یه دا طول بد بخت خلق تی ملگریه دا زوی پا زوی توستا غنداگر پا مختلف شکلی نکش سوتلی دی او ویس یوا خبر بلا حقه وی امیر دی علاقه پولیس تای تا طول دی میش چه ویک سی دی چا ورور دی چا ورار دی چا ترد دی چا زیای دی تا غند دی میش پل دی تا دی میش پل خواب تای دیو دی دی خپل کم سر داریش میش دی تا نور سنهی خو یوا یوا نتیجه پا دا خورا چه چاش بند کرده آیا اصلا کرده دو آخالی ورطا کی پا دا خورا که اخپل دای کپرا دای دای چه ادخ کم ملگرتیا کرده دو ازت من شوای دای ادخ کم دی دشمن ملگرتیا چه چا کرده دو آبیا به احترام پوتا شوای دای چه ازت من دای ورطا والای پا دا کشه چه دیر ازت دای چه اخپل کم وطن سرا تو سوا داره جه نیکاری مجبوری پا دا ما جوڑا ویستای چه یو کاس کنه ایستای شر دیر ایستای خون چه پیوزوی وداره رستای چه سړی میز د افشه شالې چې میز نو در سره ودارېږي میزو پیږي دوی در سره ویلوړ بیا تاسو سره خو دا فوجي دا صوبېدار رات چې کیم دای دا شکست پر کول کښې وو تو سه خپله ډپټیا ده کوې کوم ملګرتیا ما کې خو تو سه زوم ته خپله یوه اداره یې فوج اداره نه یسته تو سه خپله ډپټي کېستی دا چې کیم د وڼه ملګري دی وڼه خلق تای ا دا ګیله کوي چې خشرونه تر وڼه پر اسي سپیشل په دغه ځاین شې سایه ریپیر وخچه کېږي په باطل په شکل شې دغه بانک کوله د پوره ده ها کم سه کم د دې علاقې خلق کردار ادا کړي ملګری دله ته چیټی نه ډېر د مسلېرو کړي دي په هغه باندې نشي جګېدلی زه په آخري کښې یوه بله مسله تر څه میسینګ پرسن مسله ټوله ته سپین ږیرې نوسیسی ملکون نوستي دغه ملکونه ته مو تېر ور کیسه په نارت وزیرستان شه کړلې وه دله ته یې بیا ورته کړو تو سې خو د دغه فوجونو سره ملاقاتینه کېږي درې اصولونه دي په دغه کښې دا یو ومني دا فوجونه اسلام مني که نه مني که دغه دی می دی پاکستان عین مني ورسره که دغه دی مني ثبوته دا چې دولته چا وژاړل چا پریود وکړې دغه بچون دی ویر کړي عدالت ته چې کیم جرم پرې ثابت شي سازو ته ویر کړي که دغه دی عین نه مني اسلام مني علما ته دی ویر کړي چې کیم جرم پرې ثابت کړي په اسلام شي کومه سازو وي ادا ویر کړي که هغه نه مني میش پښتو مني دا مشرونده سره جمع کړي یخ ته دی ویر کړي چې کیمه په پښتو کښې دغه سازو وي جرم پرې ثابت شي هغه ته دی اته ویر کړي خو که یا یې نه چې میز یوه هم نه مني یا په دا خبره ده کم سه کم د دغه خلکو ملګرتیا وشي بې واسه خلک تی تعلیمي نه یې نشته چې عدالت ته لوټ شي خوند یې خوند یې په کورینه کښې ژوړي پر یود کوي یوه ایلی دوی چې که چېرې دغه خلک مدد وکړو ها میز تو ځینې خلک لګیا وي چې کوم خلک ورته رچک شوی دی پاپسې رد بد یي تا خو ډېر غټ ګناه دی تا خو ډېره غټه بده چار دو ی تحریک دفاع او سپین ږیری ها نن ښځې ټول په خپل کلي علاقې کښې کوي ملګری د څومره ډیورن لاین ګټینه دي دغې مسلې هره ونې دي چونکه میږو په هره جلسه کښې مخصوص موضوع باندې خبرې ډېرې کوي نورې ملګرې هم وکړلې خو د لینډ ماینز مسله چې په دا ویس وخت کښې ډېره په تېزي روانه دو لینډ ماینز په طبیعت دغته نلرې کوي دا بندې تو د وړیکن کې وړکې نسل کشي ګوشې کوي دومه فایده یې دا دو چې علاقه ته څوک نه ربایلي علاقه کښې چې کله خلک کم وي بیا دغ د هغه پټ پټ ګیمینه ډېر کښلي کړلی شي چې کله خلک ډېر وي بیا رشکش ډېر وي چې رشکش وي بیا دغ د هغه پټ پټ ګیمینه نه شي کړلی خپله عدله بدله نه شي سره کولی په هغه باندې اثره چېږي لهذا خلک یې لرې کولو د پوره لینډ ماینز دولته کرل شوي دي او میږه چې څوره انټرنیشنل کمیونټي دي انساني حقوق اخته یي چې لینډ ماینز وار کرایم دی خو تر ویسه پورې تو سه اکشن نه پرې وخاست دا انسانون دي دا ما اګنور کوېستی دا باصلاحیته خلک تی
داو سابو خپل ژوند ولري میرا دې د ګورای واک صدر تکا جدید دنیا نه ته وشای نشه تللی کاروبار وه کې روزګار وه کې هر کسند جدید دنیا سہولیات وه استعمالوي میر دې کنه نه چی خو میر دا ټول دنیا ته هي چې کدولت چې کې انساني حقوق مسلې دي په اوبو دې دنیا چې کې د انساني حقوق اداري دي ا د خامخ په وژاګي ا د خامخ په دې باندې خبره وکي کدغه د چیرې په امریکا کې یو تور پوسټ ایمړي اقوام متحده او ټول دنیا په ځایګیږي میر ژه په غیر انسانونی میشته د هپا غیر قدر ولور شي زه په اخر کې بیا هم د لری لری علاقو نه پښتانه راغلي دي کې دشي په وزیرستاني لهجه صحیح نه پوي شوی خو زما یقین دی اوس ټول لهجه باندې سره پويګو را پويګو خو بیا هم دوی ته وایم د وزیرستان خاوره تاسو خاوره دی او تاسو خاوره تاسو مون خاوره دی خپل خاوره به اون کوو د ځوانانو ته زدا وایم چې په چار ساده کې بد کیږي په کوټه کې بد کیږي په سواد کې بد کیږي تاسو به نه وایئ چې په چار ساده کې شوی دی دا به وایئ چې زمونږ په چار ساده کې شوی دی زمونږ په کوټه کې کیږي زه د کوټه په ځوانانو په مشرانو په نرخو د پېښور د سواد چې څومره پښتونخوا ده د کابل او کندهار پورې یادوم په هغه غږ کوم چې دا به نه وایئ چې په پلان کې وطن شوی دی دا به وایئ چې زمونږ په پلان کې وطن شوی دی دا وطن مو ټول خپل وطن دی دا به آباد وو ستاسو مرسته مون یو جهان مننه کوو چې د لری لری ځایونو نه هر کله وزیرستان خلک د پښتنو نه هیڅ ګیله نه لري نه پښتانه اوس د وزیرستان د خلکو نه ګیله لري اول خدا وا چې د وزیرستان خلکو ویل چې که په مونږ جبر کیږي د باچا وړ خلکو ویل د مومند او رمزو خلکو ویل چې که په مونږ جبر کیږي او د نور پښتانه په غلی او هغه ویل چې که د مونږ کې ترهګری کیږي دا دوی کوي دا مس انډرستینډینګ د ریاست پیدا کړو پی ټی ایم راغی مس انډرستینډینګ یې ختم کړ دغه دروغ یې ختم کړل پښتانه خو پښتانه د شهرونو پښتانه ته وویل چې ترهګری دوی نه کی دوی خپل هم خلاف دي هغه ته وویل چې ترهګر دوی نه دي دا د ترهګری مظلوم خلک دي ټول په یو ځای سره ودرېدل کلی علاقو ته چې لاړ شي د تحریک پیغام ما پرېږدی د تحریک سره ودرېږي کلاک ور سره ودرېږي او زه په اخر کې د پښتنو مختلفو ګوندونو هم جرګې راغوښتې دي ځینې درې میاشتې پستې ځینې اوس دي ګوره دا په یوازې جرګې نه کیږي چې هر سړی ځان ته یو سایر ته کښېنه دا د ټولو په یو ځای کښېنولو باندې کیږي مونږ بیا وایو مونږ پی ټی ایم د دې وجې جرګه نه راورته چې بیا به څوک خفه شي حالانکه سخت ضرورت یې دی افغانستان په ړنګولو دی نه دی په ړنګولو خو ماحول یې دا جوړ کړی دی نن که په دې ورځ څوک کښېنه د ځای متعلق جرګه نه وکړي سبا چې زمونږ کورونو ته راورسېږي بیا خو به خلک وایي چې اوس خو په تا خپله ده اوس خو نه در سره ودرېږي نو اوس یې ورځ ده چې لویه جرګه وشي چې چا لږ لیټ کړي دي چې هغه را نږدې کړي او چې چا اوس کړي دي یا سره یو کړي سټیرینګ کمیټي باندې مونږ کوشش کوو چې جوړه شي ټول په متفقه طور باندې خو جرګه صرف د دې خو پښتنو نه د لر او بر پښتنو د لر او بر افغانانو صرف پښتنو نه ټول افغانان د دغو یو لویه جرګه وشي او په نړۍ ته هم یو پیغام ورکړو خپل کام ته هم یو پیغام ورکړو خدای دې تاسو تل خوشحاله لري په آخر کې مونږ بیا دا هم وایو چې ظلم چې څوک کوي هم هغه که طالب دی که فوجي دی د دغې مونږ خلاف یو مونږ بیا هم دا وایو چې په افغانستان کې مداخلت ته بند شي مونږ بیا هم دا وایو چې په افغانستان کې د جمهوریت د ولس رایې ته قدر او احترام ولرو چې موږ یې ورته لرو او مونږ بیا هم دا وایو چې لر او بر لر او بر لر او بر مونږ دا یو وطن یو خاوره ده ملګرو زه په تاریخ پسې نه درته لاړم چې کوم خلک د تاریخ نه خبر دي ا د لر او بر یو افغان په معنا نه پوهېږي څوک چې د خپلې خاورې په تاریخ پوه دي ا یې په معنا پوهېږي تاسو به په دې خبره ځان پوهوئ تاسو حالات د یو بل سره تړلي دي یو قسم پټکي او یو قسم چیرې مو دي یو قسم کپړې اغوندئ یو خلک یې نو دغه به سره یو کېږو نن د دېږې ځای نه مونږ بیا د افغانستان ولس ته دا ټول خلک به لاس پورته کوي مونږ ټول د افغانستان د ولس سره یو دا افغانستان د جمهوری حکومتونو سره یو دا افغانستان د امن سره یو او د ټول لر او بر وطن د امن او د ولسونو سره د دې ځای نه ډاډ ورکاو ټول وزیرستان او ټول پښتونخوا در سره ولاړ دي خدای مو تل آباد لره خدای مو خوشحال لره په یو دشتم تاریخ په تحصیل سره ویکي کې دا اوس چې فوجیانو د پرشنونو په نامه کوم ظلم جبر شروع کړی دی د دغې په هلته جرګه ده هغې کې د هم ټول شرکت وکړي.